بسوات من گاویا کې چې په ان کوم واقعا غنډه د عزتمن چې د وسار مخبري مور سره روان او د غمول عزتمن دغه د وسار د پاره او د وګمې د وو کارو د ماشومي د پاره عزتمن په پردي کول کې به کار نه کول چې د 2014 کې عزتمن د دې واده شوه وو واده چې شوه په 2018 کې عزتمن د خاون او د خود خپلو کې لاره جدا شوه چې تر اوسه پورې عزتمن خزه د مور په کول کې خپه ناشته و اخر عزتمن د خپل خاون یې نه خپه غوسه تا وایغل دا او تمانچا اغستې دا او ایشتې دا راځي مینو مده دغه ماشوم خبر نن ز تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم ما ساده ویډیو تر اخره پورې غوښتي تاسو ته پوره معلومات تر وایسيږي دې معلومات نه مخکې راوځي تاسو ته دا یادګی نه وکم تاسو کو چای زمون په دې سوپر کلک چینل کې نه ویوي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهربانو کې تاسو زمون د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د ټلې نشان وخی چې هر یو نوی معلومات دې ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در وایسيږي عزت منو پيون چې پمنګاوي په سواد کې دغه واقعي مخې ته راغلي و چې عزت منو داسې مړه یې نه عزت منو په پدستین کې هم یعنی خزانه نه دا پاتہ چې پيون چې څنګه پمنګاوي کې دغه خزانه یعنی چا خپل خاون ایشته و دغه د پاره چې تو ودی د معنی یعنی تا ودی د معنی اخی لا جدا ک او بل سر ته تو ودی یعنی د پدی په کوونو کې خدمتونه کې ما ته خر کا پیغو راکې چې او ګویا خزه دی په پدی کوونو کې خدمتونه کوي او ته دلته کې نه نه شینې کېږي عزت په د دوی کیس په عدالت کې روان او دغه خزه خاون نه خپل خزه ته طلاق ورکول او نه کو تا وستله او دغه خزه عزت په مجبور و دغه د خپل د دوو بچو ته په چې دوی مشرای و د وو کاری و او دغه وسال خلک چرنه د 15 کالو دغه ټیم کې عزت په دغه وسال خلک د مور سره روانو چې دغه خاون په ډزه وکړي او په سال باندې ویشته او خزه زه په ځای باندې مرش ولا خو ځه د سواد د منګاور پولیس زند آباد ځکه عزت مند چې په 24 غنټو کې دننه دننه دغه ملزمي گرفتار کو او وس د پولیسو سره دی ایا دوی ته د اخر کوم سزا ورکړ شي عزت مند د دې مقامات یې نه از بیان کړ شي دا دې معاف نه کړ شي دا دې د ټولو نه سخته سزا ورکړي او دغه ماشومان دی الله تعالی دې په خپل رحم کې عزت مند مونږ تاسو ته پکا دي چې داسې ماشومان ته لاس دوی سره یې مدد وکړو ځکه عزت مونږ چې د دوی خو ایسو خون په دې دنیا باندې یعنی نشته زموږ د ساتن نن زموږ معلومات د دې پورې د نوې معلومات په اړه سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د ټلې نشان و چې خا یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وایسي